د دې خبر په دوام بامیان د افغانستان یو له سیاحتي ولایتونو څخه دی او دغه ولایت د سلګونو کورنۍ ژوند د ګرځندوی د صنعت یا د سیاحت د صنعت په عایداتو متکی دی. وسی خلک په دې اندېښمن دي چې دغه برید جدي پایلې به د دوی پر ژوند مستقیم اغیز ولري. د دې برید تر شا هدف څه و؟ د دې برید وروسته ګرځندوی صنعت به کمرنګ شي؟ په دې او په نورو پوښتنو د پروګرام د دوه ملمنو سره خبرې کوم. د پوزي چارو شونونکی عبدالرؤف روزګانی صاحب او د پوهنتون استاد او د سیاسي چارو شونونکی جاوید مومن صاحب. تاسو دواړو قدرمنو ملمنو ته په خبره منه کې ښه راغلاست. ډیره مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله. راځي مومن صاحب، پیل به له تاسو وکړو چې د دې برید هدف څه و او څه فکر کوئ چې دا برید د چا لخوا به ترسره شوی اوسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اغلی نورستانی سلامونه تاسو ته قدرمن میلمه او درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. دا څه نوې خبره نه ده په افغانستان کې. بدبختانه د دې لپاره چې په افغانستان کې یو ګډوډۍ رامنځته سي او افغانستان پرې نه ښودل شي چې یو ثبات خلاړ سي، د یو پرمختګ په لور لاړ سي، نو مختلفه کړي دي چې دغسې مسایل یا دغسې پېښې په افغانستان کور دننه رامنځته کوي. دا دوه اړخه لري، هم کورنۍ او هم بهرنۍ. بهرنۍ په دې مانا دي چې تر ډېر بریده پورې په دې کې زما له نظره د هغې هیوادونو استخباراتو لاس دی چې هغوی غواړي افغانستان داسې یو هیواد وښي چې وروسته له دې سیلانیان او د توریزم چې دلته ویل شوي وو چې افغانستان یو امن هیواد دی، اوس فعلاً هر څوک کولی شي د هر نړۍ هر ګوډ نه کولی شي په افغانستان کې راسي، هیڅ مشکل به نه وي. خو هغه ځای چې امنترین ځای ده په افغانستان کې هغه بامیان ده. نو دلته چې په نښه کېږي دا په دې معنا ده چې دوی غواړي په افغانستان دغه چې کوم اوسي او غټه لاسته راوړنه چې هغه ویل کېږي امنیت ده، دا هم له ګواښ سره مخامخ کې او نړۍ ته وښيي چې افغانستان کې امنیت نشته. دی ځکه یو مسله ده اغلی نورستانی چې دغه کوم سیلانیان چې افغانستان ته راته، تاسو ګوري د افغانستان مختلف انځورونه په مختلف هیوادونو کې خپرول، دا ډیر یو مثبته انګیزه ورکوله نورو سیلانیانو ته او نړۍ ته یې دا ښودله چې اوس افغانستان که امن دی، هر څوک کولی شي چې په افغانستان کې افغانستان ته راسي، که هغه حتی په اقتصادي برخه کې سوداګرو ته، حتی نور پانګوالو ته دا جرأت ورکوه چې په افغانستان کې راسي پانګونه وکړي. خو دغه پیښه زه فکر کوم چې دا د استخباراتي کړیو کار دی او دا ښیي چې اوس په افغانستان کې امنیت نشته. ده داسې یو دروغ یو کاذبه ادعا ده. دا په دې ډاګه کوي چې امنیت اصلا په افغانستان کې نشته. ده نو داسې یو خبره ده چې په افغانستان، ځکه بامیان امنترین ځای ده چې په بامیانو کې کله داسې پیښه رامنځته شي نو بیا په هر ولایت کې رامنځته کېدلی شي. خو اوس دا ده چې که چېرته اوسنی حکومت دغه کوم کسان چې ویل کېږي مشکوک کسان نیولي، که ژر تر ژره دغه قضیه وڅېړي او بالاخره دا معلومه شي چې دا د چا کار و او ژر تر ژره دا کابو کړي، زه فکر کوم چې بیا کولی شي د دې د راروانو پیښو مخه ونیسي او د دغه هدف چې په افغانستان کې ځینې کړۍ لري د دې هدف مخه ونیول شي. او دا د بامیان او خلکو لپاره لوی عایداتي منبع ولا، ځکه هلته ډېر کسان موږ پخپله بامیانو ته تللي ولو، ډېر کسان ول د سیاحین چې هر هیواد نه هلته راتله، اروپایي هیوادونه، آسیایي هیوادونه هلته راتله د لیدو لپاره راتله. او دا د دوی لپاره یو یعنی بامیان ولایت د جمهوریت په وخت کې هم یو د امنترین ولایتونو څخه و چې په هغه وخت کې سیلانیان ورته راتلل. روزګاری صاحب، تاسو فکر کوئ څومره د مومن صاحب د خبرو سره تاسو موافق یاست؟ د دې برید مسؤلیت تر اوسه پورې چا نه دی منلی، ستاسو اند څه دی چې د دې تر شا به د چا لاس وي؟ حمله و بالکل پلان شوی او د منطقې د استخباراتو لخوا دا د دوی د عمالو په واسطه ترسره شوله. او د دې شاته د منطقې استخبارات یا زموږ ازلي دښمنان خپل اهداف لري. هغه دا چې افغانستان اوس هم تر ډېره حده په انجوا کې دي، غواړي چې نور یې انجوا ته بوځي. او بل دا افغانستان ته افغانانو ته په حیثیتي لحاظ په نړیواله ټولنه کې ډېره صدمه ورسوله. یعنې افغانان یې نورې دنیا ته داسې معرفي کړی چې دلته بهرنیان یعنې نه شي راتلی. او بل د سیلانیانو
نه تنها بامیان ته بلکې مجموع افغانستان ته به دوی راتګ چکنی شي یا به ډېر کم شي. بله، څه فکر کوي عموماً صاحب چې اوس یو خو دا خبره ده چې سیلانیان د دې برید وروسته افغانستان ته زړه نښه کوي، اوس لیتوانیا په خپله په دې برید کې یو د لیتوانیا اتباع هم و چې لیتوانیا خپل اتباعو ته ویلي دي چې نور افغانستان ته دننه سي. یو خو دا اړخ شو، بل اړخ دا هم دی چې دا ډول بریدونه له نړۍ سره د اوسني حکومت پر اړیکو څومره اغیزه کولی شي؟ پراته لشکه چې اغیز لري، ما مخکې یادونه وکړه اوس تاسو ګورئ نړیوال بنسټونه کغه یوناما ده که نور بشري مرستې چې په افغانستان کې رسي او دلته دوی خپل دفترونه اخلاص دي او کولی شي افغانستان سره په مختلفو برخو کې مرستې وکړي، دغه د نړیوال بنسټونو فعالیتونه هم یو څه ټکنۍ کوي. په دې سره ځکه امنیتي ګواښ دغه د امنیت برخه ډېر لوی ګواښ دی او تاسو لیده چې په لرو پراتو سیمو ته ځینې پېښې رامنځته کېږي چې هغه دغه نړیوال بنسټونه دي چې دوی کولی شي هلته دغه مرستې ورسوي که هغه بشري مرستې دي که هغه په سیاسي برخه کې حتی ځینې بنسټونه دي غوښتل چې نړیوال سره یو تعامل ته ورسیږي. نو زه فکر کوم ما مخکې هم یادونه وکړه چې دوه برخې په افغانستان کې او افغانان لپاره او بیا په خاص توګه دلته اسلامي امارت چې لویه لاسته راوړنه یو امنیتي برخه وه چې هغه جګړه نشته او بالاخره سیلانیانو کولی شو چې د افغانستان انځور وښيي چې وس امن دی. یو دا بل برخه چې اقتصادي برخه دغه کومې پروژې چې عملي کول دا یو غټ کمپاین او غټ لاسرورونه کې چې دا تر پښتنې لاندې راځي په دې سم مطمئن نه یم چې بیا هغه کوم اهداف چې ځینې کړې لري چې افغانستان باید یو انزوا خو لا شي کغه اقتصادي د سیاسي ده دا پرته له شک چې بیا ډیر تاثیرات لري. اوس تاسو ګوري چې په افغانستان کې کوم پرمختګ رامنځته کیږي د سره سم گاونډیان د سیمې هیوادونه هغه چې افغانستان نه غواړي چې پرمختګ وکړي ورخطا شي، مختلف پلمې جوړي کړي، مختلف ستون زیر جوړی کی افغانستان لپاره. نو د دې زمایي لدا ده چې په دغه برخه کې ډیر زیات توجه وسی او دغه پیښې ژر تر ژره عاملین په ډاګه شي. زه بیا فکر کوم چې دلته بیا کولای شو چې ژر تر ژره دغه مدیریت شي او بیا سیلانیان ته څه مشکل نه وي او کولای شي چې هغوی راسي، خو که چېرته دا مبهمه ګونګ پات شي دا حالت بیا دا یو څه د سیلانیانو د سیاحینو لپاره دا ټکنۍ کېږي دا حالت. حتی تاسو ولیده چې په جمهوریت کې چې کوم ولایتونه ناامنه ول لکه مثلا قندار، هلمند یا نور ولایتونه چې هغلته به څوک تلای نه شو، حتی اوس تاسو ولیده چې په دا درې کالو کې حتی هلته سیلانیان به تلل، د هغه ځای انځورونه به یې خپرول په مختلفو برخو کې. نو دا بیا یو بد اغیزه لري د په هر بله استاسو فکر کوم چې څه انټرنیټي ستونزه به ایز د مومن صاحب تصویر او غږ بند شو. روزګانی صاحب، اوس لکه څنګه چې ما مخکې هم یادونه وکړه چې بامیان د افغانستان یو له امنو ولایتونو څخه دی او پخوا هم په دې ولایت کې سیلانیان به تلل، څه فکر کوي چې په داسې یو ولایت کې داسې یو پیښه دا څومره د طالبانو امنیتي ضعف ښیي؟ ځکه د همدې سیلانیانو د امنیت ټینګولو مسؤلیت هم د طالبانو پر غاړه دی. اوس چې په داسې ولایت کې چې پر دوی باندې برید کیږي، نو دا څومره د دې څرګندوی کوي چې دوی د امنیت د بهرنیو اتباعو د امنیت په ټینګولو کې تقریبا پاتې راغلي؟ طالبان چې کومه ادعا کوي د امنیت څنګه چې ګورو دوی په هغه کې پاتې راغلي او دا څو عوامل لري. په ټولو لومړی دا دی چې دوی په داخل کې د افغانانو سره کومو سره ګډه یا مشترکه ژبه نه ده پیدا کړې. نو که ستاسو په یاد یې نه پوهېږم، په 2001 کې کله چې د جمهوریت تعداد کښېښول شو تر 2006 پورې په افغانستان کې موږ هر خوا یعنې تلای شو، شخصا زه ډېر لوړ رتبه ملګري راسره وه، د ملګري داخلي مشاور وو، د وکیل له پارلمان وو. موږ په 2006 کې هم حیرتانو کې په خپل موټر کې په شخصي موټر کې تللي راغلي، یعنې مشکل نه و. خو وروسته کله چې دغه مشکلات ډېر شول، طالبانو دا مشکلات پیدا کړل، امنیت بې خراب کړي. نو اوس هم تر څو دلته ډلې دلته استخباراتو ته زمینه برابروي، دا پېښې دوی نه شي کنټرولولی. بل د منطقې استخبارات
نه غواړي چې دلته داسې یو حالت چې خلک په ډاډه زړه خصوصا خارجان رخت آمد وکولی شي. دا ډېر پلانیزه برنامه وه چې د منطقې استخباراتو عملي کړه او په دې یو د طالبانو امنیت تر سوال لاندې راوستي، دا کوم ادعا چې دوی کړې وه، او بلې رښتیا هم لکه څنګه چې مومن صاحب وویله د بهرنیو سیلانیانو راتګ به نور ټکنی شي او افغانستان او افغانانو ته په عیسطي لحاظ په نړیواله سطحه دا ډېر لوی تاوان ورسوه او تاوان رسېږي په داسې حملو. نو طالب ته پکار دی چې دوی خلکو ته مراجعه وکړي. دوی اوس هم تنا پر ملا او پر طالب تکیه کړې ده. افغانانو ته دوی تر اوسه مراجعه نه ده کړې. دوی وایي چې زموږ حکومت د افغانانو دپاره دی. نو دوی دې په 24 میلیونه افغانانو کې یو د اعتماد وړ سړی نه شي لکه رئیس الوزرا د معاونینو په سطحه یا والي او قومندان په سطحه دوی یو څوک راپیدا کړي په 24 میلیونه کې. نو دونه بیا اعتبادي فضا چې طبعا دا حالت دوی د کنټرول وتلی دي او نور به هم تر دې وضعیت ترقی وکړي. افغانانو ته مراجعه وکړي په ټولو مهم طالب ته داخلی مشروعیت دی. کله چې دوی داخلی مشروعیت واخلي نړیوال مشروعیت اوتومات ترلاسه کیږي. بل تر اوسه موږ په خلا د قانون کې یو ټولنیز عدالت نشته دلته. او حکومت د ده دپاره دی. دلته افغانان صرف د مالیې د ورکولو مکلفیت لري او بس. بله مننه کوم روزګانی صاحب. ډیر وخت کم لرم مومن صاحب که په لاندې ټکو راته وویل چې تاسو د دغه ډول کړکیچونو په دوام سره د نړۍ د هیوادونو سره د افغانستان د اړیکو راتلونکی په کوم نظر ګوري؟ لومړی خو دا چې دا وایم چې روزګانی صاحب په دې ښه پوهیږي، ځکه په پوځي برخه کې دوی په دې ښه پوهیږي چې دا لکه مخکې چې موږ ویلې دا پلان شوې حمله وه، ځکه ډېر پرمختللو هیوادونو کې غلی نورستانۍ تاسو معلوم ده چې داسې پېښې رامنځته کېږي چې مثلا څو کسانه په ډزو وویشتل. یعنی حتی په هغه هیوادونو کې چې هلته د ادعا د امنیت سل په سلو کې ده، خو بیا هم پېښې رامنځته کېږي. امنیتي برخه کې ځکه امنیت خو تعریف ډېر زیات ستر دی، هغه موږ نشو کولی چې اوس دلته خلاصه ووایو چې هغه ټولنیز امنیت، اقتصادي امنیت، په هغه برخه باندې بحث نه کوو، یوازې په دې بحث کوو چې د غوښته مثلا او دغه جګړې زمینیت باندې د فکر کوم چې په درې کالو کې په دې دوی موافقه ول. اوس مختلفو ولایتونو ته چې تاسو ځي په شپې کې مزي هیڅ مشکل تاسو پیدا کیږي نه، تر هغه پورې چې یو پلان شوی یو استراتیژیک هدف نیوي نو دا نشي کېدلی چې عملی شي. نو په دې برخه کې لکه څنګه چې تاسو پوښتنه وکړه، دا لازمه زه ګڼم چې په دې برخه کې ډیر کوشش وشي داخلي مشروعیت ته لکه څنګه چې یادونه وشوه، هغه ستونزې چې کور دننه دي دې ستونزو ته ژر تر ژره رسیدګي وکړي. داسې نشي چې دغه اوس کوم فرصت ده، دا فرصت هم له لاسه لاړ شي. او لکه مخکې په 2001